Ufo. Tadu munga de sarak khal de. Da zaman ur sarak de. Patikadar bade bande bala she rupai zmung de kom na uli vi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. عزت مندو کتون کو دیو بلی ویڈیو سر ازای مستا سرو سفیر اللہ عزت مندو کتون کو پا دیننی ویڈیو کی ازا والاڑی ما پا یونوی رول بانده چکم منظور شوی دی در درماکور شراخیلونا غنداخیلو طرف تا د دې روډ اکاسی در تکو مې دا روډ څنګه جوړ شوی دی دا روډ څنګه په کارو عزت مندو کتون کو څو وخت مخکې په دې روډ باندې کار نه شروع کیده دا روډ دی منظور شي دا نه منظورېږي دا دلته تیر شي دا دلته تیر شي خو الانجه ختمه شوله هغې نه بعد د ټیکهدار چې کوم کار کړی دی کار د نن خیم عزت مندو کتون کو سرک چې څنګه په کار وي هغه داسې نه دی دا سرک داسې دی ما ته لږ راګورئ دا داسې رابیلېږي دا سرک جوړ شوی دی عزت مندو کتون کو تارکول خو یې بیخي لیدلی نه دي د څوک پښتنې څوک نشته دی چې دا روډ څنګه دی وعلیکم السلام د پښتنې څوک بیخي نشته دی چې دا روډ څنګه جوړ شوی دی هر څوک چې کوم دی خپل سر سوری ته کوي بقایه د تپوس څوک نشته دی هیڅوک هم رانغی نه د ګورنمنټ طرف نه څوک راغی چې هغه انکوایري وکړي چې د سرک چا منظور کړی دی چې آیا د سرک صحیح جوړ شوی دی که نه دی جوړ شوی نه زموږ په دې کام کې داسې مشر څوک راپاسېده چې آیا تا دا روډ منظور کړی دی کې دا روډ تیر شو ولې دې روډ دپاره د تارکولو منظوري نه وه شوې که څنګه دا روډ جوړ شوی دی صرف کرشې واچو بس سترګې ولې تورې کړې پاسې په لوډر وګرځو بقایه دا خبره نشته چې آیا دا شګه خو داسې پرته دا خو بس چې د درې طرف کې ګاډي ماډي بریک ونی دا خو لاړه هیڅوک هم دا تپوس نه کوي عزتمندو کتونکو زموږ په علاقه کې د ډېر وخت نه دا کار روان دی چې هر سړی راضي د بار نه شلمان نه پیسې وړي او شلمان دپاره کار نه کوي د څو کالو نه موږ چغې وو که هغه نورالحق صاحب ایم این ای وهغه وخت کې که بیا شاجیګول شو که اوس پکې چې کوم دی ایم پی ای صاحب ایم این ای صاحب بدل شو بیا موږ دا چغې وو چې موږ ته یې سرک جوړ شي سرک جوړ شي سرک چې جوړېږي هغه دا جوړېږي ګاډي پې نه دي تېر شوي لای میاشت نه ده برابره سرک جوړ شو سرک کم سرک دی سرک دا سرک دی که دا هر ځای کې وګورئ صرف دا ځای نه دی که دا زه دلته هم راشمه دا که دلته هم راشمه دا سرک دا سرک دی دا سرک که زه کته هم لاړ شمه که هر ځای پورې زه لاړ شمه دا سرک به هم دا سرک دی دا سرک داسې رابیلېږي دا د غنډاخیلو پورې جوړ شوی دی او دا سرک د دې سرک دا حالات دی اوس یو کس زه کې تېرېږي عوام د نه زه تپوس کوم چې دا سرک څنګه جوړ شوی دی او دا دې باندې کله نه کار شروع شوی دی او دا څه حساب کتاب دی نامه دې سردار ته ولوایا یونس صحیح صحیح خبرې کوه تیزې تیزې صحیح دا راته ووایا دا سرک د کله نه منظور شو سرک یاره ډېر وخت نه منظور شوی دی ها کار مزه نشته ده دې ته سرک مې داسې چې بیلیږي داسې دا هیڅ مزه نشته ده دا سرک دی مرزاګر چې بیزی مسه خوایيږي هسې خوایيږي دا ټیکادار نه اوسه ورچا ته پوسونه کې چایا دا ټیکادار ته سرک ته جوړ کړه سرک سرک دی کنه دی مرزا ته پوس چاندې کړه ته پوس چاندې کړه دا چې یې سزم ته پوس نه کوو مینه سم ته پوس نه کوي یو بل زمنګ مشرم ته پوس نه کوي زمنګ د دې قوم د ترکې بار کې د سرکونو نظام بار کې د اسمتالونو نظام بار کې تعلیم نظام بار کې د کې بس خواله راشي بالکل ناراضی مونږ بس کو وزر کې خپل باندې بچو یو مشران او مسله دا مشران چې لګو را پانه سی او आवाज اوچت نه کیند دا مشکل ده نو او ټیکادار څه بوشر ته دی ټیکادار یې پته نه ګاډي ماډي ته ولاړ دي نو او دلته تارکول مونږ باندې بند دي که څنګه چې ګاډي دالته په سرک باندې تارکول نه چې بس دا افسوس مونږ نه راځي کیند دا څنګه سرک دي دا وسوګر اسی لړل ته بول دي نو شګه خورا کړی دا بس تلې دی سره نو سرکونه وګړه دمره پاخه سرکونه دي به مان چې زدا سرک چی شده مړه تپوس څوک نشته بس څا څوک وایي هیڅ څوک نشته تپوس بس خپل تن هاړی او نور څه دغه نشته شلمان تر کې غم سره نشته مخ کې سرک چې منظور کړی دی کاغه مې نه منظور کړی کاغه ام پی منظور کړی کاغه ګورنمنت ادارو منظور کړی څه پیغام ورته ورکې دي سرک بار کې او د ټیکادار شه بار کې چې موږ روډ داسې خپل د هایوې په شان ته جوړ کړی دی یار زبر ته دویم چې بس خپل گریوان کې سر کته کی چې کوم پیسې منظور شو لګ دی جوړګه خو خدي جوړګي زمونږ هیڅ ځغه نه دی په کار سرک ته په هر ځکه وګورم دا بداسي وي ته ششګه ده کرشیا چولې دي ټیکادار په لوډر ګرځولې دي بس خیر تعالی او خیر مال ده ته پوسوک نشته دي چې اوس یو سرک زما د پر دوم رہی چې هغه بادي کی داسې بغیر د گاډو تلونه دا د شو سرک ته دا پبلک د پر دومره عام نه دي چې مطلب دی باندې سر غونډه خیل سفر کوي خپل چمگاون ته بقایا دا غون شلمان نه استعمالی او دې ټوله میشت اپتم نه د شوی چې دا جوړ شوی دی او دې شرک دا حالت دی صرف دا ځای نه دی ټول درته خیم راځی کرش څنګونو ته پروت دی لږ شان تارکول په دیزی کې اچولی دي دیزی کې لږ شان تارکول اچولی دي هغه څه اچولی دي چې د پاس نه اوبه راځي حاصل نشي د اوبه سبا سرک کې اوسي چې دیزی کې مطلب لږ شان تیلټ وي هم دا تارکول دي تر نږدې شه کیمرمن صاحب زما دا تارکول اچولی دي دا سرک دی زمونږه دا تارکول دي لږ شان دیزی کې اچولی دي دا تارکول دي زمونږه دا زمونږه سرک دی
داتار کول دی او داز مونږه سرک دی داز مونږه سرک دی دی باندې گاڑی نه تیریږي داز په لاس منی ماته اومه دلک شانی تار کول دی کیمرامن سے ګرانې دی شلک داتار کول دی دلک شانی بس لګم سری لوندې بقایا چکم دی لک شانی تار کول دی پکې بس داز مونږه سرک حال دی داز مانور سرک دی په ټیکادار باندې باندې بلا شه روپیز مونږ د کوم نه وړي وی زمونږ د کوم چکم عوام دی په دې باندې به زمونږ بیماران هم ځي په دې باندې به زمونږ بوډاګان هم ځي په دې باندې به زمونږ روان نسل هم ځي او د نسل کمال دی د نسل دا حال دی زمونږ دپاره نه دی جوړ چې مونږ د اوسني وخت خلک یو دا به روان مستقبل دپاره څه جوړ شي دا صرف دې کې لږ شانې تار کول دي بقایا په یوځ کې هم تار کول نشته دي که مونږ دلته راشو صرف پرش اچولی شوی دی بقایا هیڅ هم نشته دي دې کې لږ شانې تار کول دي بقایا چې کوم دی ټوله خاوره ده بس دا ټوله کرش دی بادېږي دا زمونږ د سرک حال دی ټیکادار څوک دی دې پته نشته ده ټیکادار له ټیکه چا ورکړې ده هغه انکوایري کړې ده نه ده کړې که مونږ دلته هم راشو دا زمونږ سرک دی که مونږ دلته هم راشو دا زمونږ د سرک حال دی دا زمونږ د سرک او د کرش او د تار کولو حال دی عزتمند ځای کې په کار وو چې ځای کې ښایسته پیپونه ورکړي وي چې هغه پیپونو کې لاندې اوبه تللې دا که سبا له پاتې نه په دې ناله کې اوبه راشي دا اوبه کوم ځای کې وځي دا اوبه په همدې ځای باندې ځي همدې ځای کې به بیا کوتې وځي صحیح شو له چې دې ځای کې ناله جوړه شي په دې خو ګاډي بیا نه شي تللې تار کول خو دې نه اچول ټیکهدار صاحب عزتمند شي په کار دې ځای کې خو دې لږ سیمنټ اچولي وي که نه چې دا نالې اوبه سبا له سرک نه خرابولې نور خو داسې هم کور ودان بچی دی لوی چې موږ له داسې ښایسته هایوې په شان سرک جوړ کړی دی دا ګوره دا زمونږ سرک حال دی دا ورځ کې خدای د پوخ حال دی دا زمونږ د سرک حال دی دا زمونږ سرک دا بیل بیل ذکر را بیلې کې دا زمونږ سرک دی د دې کې سیمټ پکارو سیمټ وبرځي هغه سیمټ وبرځي دي کې نشته دا عزت مندو کتونکو دلته هم وګورئ دا یې سرک جوړ کړی دی دا شی نشته چې مثال کې دلته د اوبو راتللو ناله د پاس غره نه اوبه راځي دا اوبه به کوم ځای باندې ځي بس پل نشته دی پیپونه نشته دی نه سیمنټ ځای ورکړی دی بس لاندې سرک ختم شوی دی کور دې ودان بچی دی لوی لاندې به په کچه کې ځي بیا ځنه خپله جوړوه که نه تر څو پورې زمونږ ټیکهدار ذمهواري دا وګوره بس سرک جوړ شوی دی ټیکهدار پیسې وړي دي او لبه لګي وړي به دا کته شي عزتمند تاسو قربان د دوی د انجینیرانو نه شمه چې دوی به کوم انجینیر راوستلی وي دې کې سرک ختم شوی دی عزتمندو کتونکو السلام علیکم د سرک باره کې تاسو خبرې نه کوئ خپله رایه ورکړئ خیر چاپ شي خبره مه کوئ چې دا روډ څنګه دی خیر دی دوه خبرې وکړئ خیر هیڅ نشته راځئ ویډیو خوانده که نه ویډیو خوانده که نه صرف یو دوه خبرې وکړئ د روډ باره کې دا عزتمندو کتونکو زما مشرانو حل دی دا دومره بې ضمیره خلک دي که نه زما مشر دی دا ویډیو به سبا ګوري خو دا دومره یریږي که نه چې خپل حق دپاره مل نه شي ویلی چې زه خپل حق وغواړمه زما قوم به څه سیټ شي زما قوم کې به تعلیم یافته څوک سره پیدا شي زما په قوم کې به ښایسته هسپتال څه جوړ شي زما په قوم کې به ښایسته د بجلی نظام سره شي زما په کوم کې به غټ غټ خلک څه پیدا شي چې د غټو غټو خلکو مشري دغسې غټ غټ خلک کوي عزتمندو کتونکو صرف هلته کې دا حال نه دی چې مطلب شګه بیلیږي هر ځای کې دا حال دی ګوره دا د روډ هر ځای کې دا حال دی داسې بیلیږي تار کول نشته دی عزتمندو کتونکو دا د هر ځای کې د روډ حال دی صرف هلته نه دی او چې کوم ځای کې تار کولی نو صرف دومره تار کولی ورکړي دي که نه چې بس صرف هلک شانتې معلومېږي چې او تار کول شته دي بقایا زمونږ د دې قوم د وطن دپاره تار کول چې کوم دي حرام دي دې ځای کې عزتمندو کتونکو لږ شانې تار کول اچولی دي دا تار کول اچولی دی دا زما سرک دی عزتمندو کتونکو چې په کوم باندې به زمونږ بیماران ځي زمونږ به ځوانان ځي دا زمونږ د کمیونیکیشن نظام دی دا تپوس نه کوي څوک چې آیا سرک مې منظور کړی و چې اوس پسې لږ وګرځم چې ټیکهدار څنګه کار کړی دی بس ټیکهدار د کور ودانی چې دومره کار یې کړی دی مونږ له دا کار چا کو دا عزتمندو کتونکو ځای کې چې کوم دی بل پایپ پکارو دوه پایپونه پکارو یا عزتمندو کتونکو ځای کې چې کوم دی د سیمنټو سناسو پکارو چې د اوبو په اسانۍ سره تللې د اوبو د تلو دپاره هېڅ نشته دي دا دوه کسه نور هلدوی نه تپوس کوو صحیح ده
رحمت دا برا ودرو تا ودرگا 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 لگا یار ودرگا ودرگا خبری باقی خزلا ودرگا ودرگا صحیح شده ودرگا راشا ودرگا اے عزتمندو کتن کو خق غتل خلری خبر دا سوک چا دا پر خبرم نکی سرک دوران دی کنا د کوم سره سم کیږي کنه دا د کوم د عوامو د وجه کیږي عوامو کې چې کوم دی هغه خودی نشته ده نب کې ضمیر ژوندی دی د خلکو نه د دې خپلو عقیدو د خپلو سوچونو د ضمیر داسې وجلی دی کنه چې خپل حق دپاره غاک نشي کولی دا ګورې دا ټول زموږ سرک دی تارکول خو بیخي شته نه دي دلته زه ګورم چې څنګه تارکول اچولی تارکول او کوالټي درته اخیم دا زموږ تارکول دی کیمرامین صاحب را نږدې شئ دا زموږ تارکول دی دا زموږ تارکول دی بس تاسو څوک نشته دي لږ شانتي ورکوډي شانتي تارکول بیا چولی دي بقایا کور ودان بچی دی لوی دا وګوره تارکول بیخي ډرامونه سایډون ته نخکاری پته نه لګی چې دای په پړو کې راوړي کې بچش کې راوړي یی د ایل پی په بوتلونو کې راوړي بس دا سرک دی عزتمندو پتون دیجی پوری سرک جوړ شوی دی بقایا پتہ نہیں لگی چې کله به جوړیږي.